Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Review exercise 1 के खुश आमदीद. Question number 1 दे take the correct option چې کوم option ټیک دی نو هغه باندې ټیک مارک وکړئ. اولنې دی which of the following is 1 billion. په دې لاندې نو options کې کوم یو 1 billion دی. نو مونږه د mathematics په start کې 1 billion value چې 1 billion کې با 10 ډیجټ سي 10 هندسي به پکې اولنی اپشن کې تاسو وشمارئ دلته زموږ سره 100 ډیجټس دي 1 2 3 4 5 6 7 په دې کې زموږ سره 7 ډیجټس دي نو دا زموږ سره 1 بلین نه جوړیږي صرف د 1 بلین خبره کومه دلته زموږ سره 100 ډیجټس راځي 1 2 3 4 5 6 7 8 دلته وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دلته هم زموږ سره 10 ډیجټس راځي او 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دلته هم زموږ سره 10 ډیجټس راځي نو په دې دواړو کې کوم اپشن ټیک دی سی او ډي دواړه اپشن ټیک دي بیا تاسو په دې کې چې کوم اپشن ټیک کوئ په سی او په ډي کې هغه ستاسو مرضي خو په بوک کې داسې راغستې دي نو د بوک مطابق زموږ سره دا دواړه اپشن ټیک راځي کوېسچن نمبر 2 دی how many zeros معنا صفران does 200 million have په 200 million کې 100 زیروګان دي نو 200 million به زه تاسو ته ولیکم دا زموږ سره دی 1 million خو دلته ویل دي چې په 200 million کې به څو صفرانې نو وشمارئ کله د 1 په ځای باندې زه 2 ولیکم او 100 million دی نو د دې سره به 18 شي نو دا 100 million شو دې په ځای باندې زه 2 ولیکم نو یونټ 10 100 10 10000 100,000 یونټ 100 1000 10000 100,000 million 10 million 100 million دا ټوټل زموږ سره 9 ډیجټس راغلل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نو زموږ سره اپشن نمبر 1 ټیک دی Question number 3 دی addition of greatest and smallest two digit numbers is د addition وای جمع کولو ته plus greatest معنا د ټولو نه غټه सबसे बड़ा smallest सबसे बड़ी 2 digits دو هندسي لکه مطلب دا د 10 دا 2 digits دي یا دو هندسي دي 9 1 digit دی دا شانتي د 10 نه چې د 99 نه پورې لاړ شي د 10 نه د 99 نه پورې لاړ شي نو دا ټول زموږ سره 2 digits دي دو 1 والا د 9 نه پورې ہے د 1 والا د 9 نه پورې چې لاړ شي نو دا زموږ سره 1 digit دی او دو 10 نه د 99 نه پورې دا 2 digits دي او دغه شان دی د 100 نه والا د 999 نه پورې دا 3 digits دي او دغه شانتي پسې بیا 1000 نه د 9999 نه پورې دا 4 digits دا پسې پورته شي ها نو په دې کوېسچن کې وایي چې کله مونږه دوه وړې انسي او دوه غټ انسي دوه غټ انسي زموږ سره څه راځي دوه غټ انسي زموږ سره 10 راځي 99 راځي سوري او وړې دوه انسي زموږ سره څه راځي 10 راځي چې کله مونږ دا دواړه په خپل منځ کې جمع کوو نو د دې نه به څه راځي نو اپشن A کې لیکلي 10 اپشن B کې لیکلي 20 99 109 نو په دې کې به تاسو وکړئ تاسو به راوالئ ګریټسټ 2 ډیجټس نمبر به راوالئ 99 دې سره به 8 کوئ 2 سمال ډیجټس چې هغه 10 دی پوه شوئ که نه دوه وړې انسي 10 دي دوه وړې غټ انسي 99 دی نو نو صفر او نو جمع کې صفر او نو ایک جمع کې نه براشي 10 109 کوم اپشن دی डी نمبر اپشن دی نو دا به موږ سره ټیک راشي کوېسچن نمبر 4 دی if we subtract the smallest two digit number from the greatest two digit number we get په دې کې دغه خبره کوي خو په لنی کې مونږه په دې برني کوېسچن کې مونږه اډیشن وکړو په دې کې به سبټریکشن وکړو په دې کې خبره لکه الټه ده په دې کې وایي کله چې مونږه سبټریک ماینس کو منفي کو سمالست وړې دوه هندسي یعنی وړې دوه هندسي زموږ سره 10 دي
چې دا کله موږ منفي کو فرام سي ګریټست 2 ډیجټ نمبر غټ دوینسي ګریټست 2 ډیجټ نمبر 99 دی نو زموږ سره به سره شي زموږ به حل کو 99 دوه غټ انسي دي د دې نه به ماینس کو دوه وړ انسي چې هغه 10 دی 9 نه چې صفر منفي کوي 9 نه 1 لري کوي 8 89 زموږ سره کوم اپشن دی بی اپشن دی دغه شانتي کوېسچن نمبر 5 دی 728 multiplied by 100 is multiplied معنا ضرب کیږي د 100 سره نو دینه به انسر سره شي نو آسان او ډایرکټ میتھډ دا ده چې کوم د 100 دو زیرو ګاندي دا به د 728 سره په رائټ سایډ کې ولګي نو ډایرکټ په انسر راشي یو خدا میتھډ ده دا غي مطابق زموږ سره اپشن بی ټیک راځي کته وای چې نه زه په دې نه پوهیږم نو بیا د سلوکا چې 728 لا په 100 کې ضرب ورکا دا ډېر لنتی کیږي صفر چې کوم انسي ضرب خوري صفر صفر 200 ضرب خورو صفر صفر د 7 ضرب خورو صفر بیا صفر بیا د 8 ضرب خورو نو صفر بیا صفر 3 انسي 3 صفران او 1 چې کوم انسي ضرب خوري دا غنه واپس اقا انسر راځي نو درې انسي پوره شولې اوس په خپل منځ کې 8 کوي 0 په خپل ځای 0 په خپل ځای 8 په خپل ځای 2 په خپل ځای 7 په خپل ځای 72800 72800 دا زموږ سره آنسر راغلی کوېسچن نمبر 6 دی if we divide معنا تقسیم کو 480 480 by 10 په 10 باندې چې کله مونږه 480 ډیوایډ کو وی ګټ نو مونږه بس حاصل کو نو ډایرکټ میتھډ چې تاسو کوئ نو دا یو زیرو بعد د یو زیرو څخه کینسل شي ډایرکټ په 48 اپشن ټیک راشي زموږ سره ځکه چې په ملټیپلیکیشن کې با زیرو ایکسیټ کیږي سیوا کیږي با او په ډیویژن کې با زیرو د زیرو سره کینسل کیږي ختمیږي با دا غي مطابق 48 راځي او کته وی چې نه د ثبوت غواړم نو ګوره ورته 4800 multiply by 10 نو بهر دوینسی دي تاسو دنم دوینسی سلیکټ کړئ 48 به راشي 10 لزه په 4 کې ضرب ورکوم نو دینه به 40 راشي کنه دا چې بیر دینه ماینس کم 8 نه چې صفر منفي کم 8 د 4 نه 4 0 دا 0 پاتې دا بدلا کوس کوم 80 شو او 10 80 کوشن ته سره 48 راله 48 په اپشن A کې ده the smallest 6 digit number is 6 digit number ویل کېږي شپږ انسو ته لکه زه ولیکم 1 2 3 4 5 6 ما مطلب ولیکو 100,000 مې ولیکو ټو شو دا 100,000 زما سره څه شی دی د شپږ انسي دي خدا زموږ سره سمال 6 digit دی کو لا ګریټست 6 digits دي تاسو ګورئ دي دا سمالست په موږ سره الی چې کله ونی دا خبر تاسو یاد ساتئ سمالست باز موږ سره الوی چې کله ونو ګریټست باز موږ سره الوی چې د ون نه سیوای د 1 او د 2 چې کله مقابله وکي نو ته وی چې دا 10 زموږ سره دو انسو کې وړو کې انسه دغه غټه ده نو دا سمالست ډیجټ ده او که زه ووایم چې 12 په دو انسو کې سمالست کا ډیجټ ده د 10 نه نو دا به ګریټست وي دغه شانتي په شپږو انسو کې چې کله موازنه کوئ نو بیا به تاسو 1 ته ګورئ د 1 نه سیوه انسي ته به ګورئ چې د 1 نه سیوه انسه وه هغه به ګریټست وي خو دا چونکې سمالست یا دی د ټول نه وړه نو وړه زموږ سره د 1 نه سټارټ کېږي نو 1 پکې تاسو ګورئ 1 زموږ سره دا دی اپشن بي زموږ سره ټیک راځي ځکه چې په دې کې 1 دی او ټوټل انسي شپږ دي 6 ډیجټس دي او دا ټول نه سمالست دي یعنی چې پورته 2 3 4 5 راځي نو هغه به ګریټست کېږي او لاست کوېسچن دی which operation will be performed first په بورډ مسرول کې به اول کوم اپریشن کیږي تاسو خو یاد دي ډیویژن اولنی اپشن دی چې دا اول پرفارم کیږي په اپریشنز کې دا زموږ سره ایکسرسایز او بل ویډیو کې به حاضر شو ان شاء الله تعالی په امان